پاکستان د طالبانو پر سر د خطرناکې معاملې هڅه پیل کړي. باجوه د څه لپاره امریکا ته غوښتل شوی د پاکستان نوې منافقت او دسیسه افشا شوه. ویډیو تر پایه وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو کتونکو السلام علیکم. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وایي چې د افغانستان نوي واکمنان د نړیوالې ټولنې د غوښتنو په پوره کولو کې پاتې راغلي دي. بلاول بوټو زرداری له الجزیرې ټلویزیون سره په مرکه کې ویلي چې که سرپرست حکومت د یو مسؤول او ځواب ویونکي حکومت په توګه پیژندل غواړي باید د نړیوالې ټولنې هیلې پوره کړي. نوموړی وایي چې د اسلامي امارت لخوا په ښځو او نجونو لګول شوي محدودیتونه په اسلامي نړۍ پورې تړلي مسایل دي او په دې برخه کې د لویدیز فشارونه او د بشري حقوقو سازمانونو سختې او توندې څرګندونې ستونزې نشي هوارولی. دا په داسې حال کې ده چې نړیوالې ټولنې په مقرر ډول د اسلامي امارت له سرپرست حکومت څخه غوښتي چې ښځې او نجونې د زده کړې او کار له حقه بې برخې نه کړي. خبره به سپینه کوو، خفګان دې ترې کټ وي. افغانانو له ځان سره کله هم دا فکر ونه کړ چې زموږ په اختیار کې دا شته ټوپک، کارتوس، توپ، الوتکه، تیل، هر څه پردي او د نورو په مباح علم جوړ شوي دي. ټوله ورځ مو خوله په دې خبرو وشلېږي چې موږ خو انګلیس، روس او امریکا ته شکست ورکړی، امریکا خو زموږ مخکې ترت هم نشي کولی. کله مو هم لس منټه له ځان سره دا فکر ونه کړ چې دا دومره ستر ستر طاقتونه موږ په کوم زور، په کوم اقتصاد، په کوم کمال او ټکنالوژۍ مات کړل. ملګریو، افغانان چې ځانونه فاتحین، بریالي او قهرمانان بولي، دومره ستر نفس او خودي لري، نو د لوی لالا یا د روس او انګلیس په باره کې مو څه خیال دی؟ او لوی لالا خو لا ځان د نړۍ ملک او خان ګڼي. هغوی چې ځان ته د نړۍ لومړی ستر طاقت وایي، هغوی چې د نړۍ په کونج کونج کې پریمانه ډالر بادوي، هغوی چې هر هیواد باندې ژور نظر ساتي، هغوی چې اسامه د پاکستان د پوځ په غېږ کې وژني، هغوی چې زواهری زموږ د ارګ په سل مترۍ کې وژني، نو هغوی به زموږ د غټې غټې خبرې وزغملی شي. لوی لالا به موږ ته اجازه راکړي چې موږ د خپلې فتحې جشن او خوشحالي د دوی په سول شویو ډالر ولمانځو. نو هیله ده چې اوسني چارواکي لوی لالا یعنی جو بایډن ته ووایي د خدای په لطف مو مفکر نمبر دو تیښتې ته اړ کړ، اوس نو غواړو سر له سبا له یو شمېر مخلصو وطن دوستو او پاکو افغانانو سره په دوحه کې ستاسې او د نړیوالو تر څارنې لاندې بیرته له هغه ځایه خبرې پیل کړو چې کوم ځای کې غوڅې شوې. موږ آمده او تیار یو ټولو ګاونډیانو او نړیوالو دوستانو په حضور کې درې کلن عبوري حکومت رامنځته کړو، ټولو هیوادونو سره ښه راشه درشه پیل کړو، ټوله نړۍ موږ په رسمیت وپیژني، سفارتونه او ډیپلوماټیکې اړیکې مو له یو څه ځنډ او خنډ وروسته فعال شي. موږ هم د دې خاورینې انسانان یو، آرام ژوند، مړه خېټه او ښکلي رنګونو ته اړتیا لرو. اصلي خبرې ته راځم. نن مې خبرونو کې واورېدل چې د پاکستان پوځي مشر او د افغانانو د کفر او اسلام څلوېښت کلن ټیکهدار بیا امریکا ته په سفر تللی دی. دا یاد ساتئ چې باجوه صاحب به لوی لالا یعنې جو بایډن ته ووایي چې مشره، ستا هوایي ډګرونه او د افغانستان د اوسنیو چارواکو په خپلو کې جنګول او نړۍ ته شرمول پکار دي، او موږ ته ډالر، ته موږ ته ډالر راکړه، موږ به تا ته دا ماموریت او کارنامه په بریالي او ښه شکل او انداز ترسره کړو.